من حمزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. دا قیامت علامات دای متعلق ډیر وخت نه زمونږ د جمعې خطبه هغه شروع دي. تقریبا پنځه څلوېښت یا څلور څلوېښت علامات هم بیان کړي دي. بل علامه بل علامه د قیامت د علامونه هغه دا ده چې دغه عربو چې کوم ځمکې دي دا به بیرته خپل اولی حالت ته واپس شي. او د حدیث هیڅ معلومیږي چې اولنی حالات د دې داسې چې پایې کې ډېر اوبه وي او پایې کې ډېره شینکي وه جنګلات اوبه کې او بیا په وخت سره هغه ختم شي وو اوبه پکې کمې شوې او دا شینکي هم پکې کمه شوې وه. نو قیامت ته نږدې بعد عربو ځمکه دا بیرته خپل حالت ته واپس کی اوبه به هلته ډېرې شي او شینکي به ډېره شي باغات به ډېرې جنګلات به ډېرې شي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي لا تقوم الساعه حتى تعود ارض العرب مروجا ونهارا. قیامت به هغه پورې نه قایمېږي څو پورې چې ځمکه د عربو بیرته شینکو ته او نهرونه ته نه واپس شوي. یو روایت کې دایل پوره وضاحت راغلی دا مخکې حدیث تو مسلم دی. بل روایت کې راغلی دی دام صحیح مسلم کې نقل لی نبی صلی الله علیه وسلم چې کله تبو غزاله تلیو تبو کې هغه ټیم کې اوبه دونه نه وي. صحابه کرام هغه فرمایي چې موږ کله تبوک ته لاړو بیرته واپسې کې موږ راتلو نو نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته دا فرمایلی و تبوک په غزا کې انکم ستاتون غدا ان شاء الله تعالی عین تبوک. کله چې موږ تلو دې مخې وای نبی موږ ته ویل چې ان شاء الله تاسو به سبا د تبو چې کوم چینه راغی له تاسو ورځي. او صحابه کرام چونکه آتا گشیم دی اوبم نشتری منگا چی کلا سحرال تورلو ویم دا تبوک چی کما چینا و پایی کیو بڑی رکمی وی یه دو کسان اغی مخ کی تلی ویم مخ کی تلی ویم نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکه دا فرمائی لی ویم چی کلا تاسو دا چینی لی ورزین ورزما دا اجازین بغیر ورنشی او دا اغی اوبو اغی سر اللہ سو نلگوی تاسو خود دو کسان اغی پا ناپوهی کیستا ورغلی و آغا چینی تا او دا اغی نای اوبم را غستلی وی کل چی منگا ورلو نا اغی بایسی معمولی خلجی و تا پختو کیا زینزا وی وی معمولی سی و تار غنتی و دیر اوبا نوی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اصالو نا تا پوسو کل تاسو را دیوبا مسکلی لاسم سوالا گاو اغی ویلو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا پاٹیم کلی غوسش او سخت خبری و تا وکلی بے منگرو تیویل دا اوبرے کی راجم کی ڈنڈو کی وطا جوڑ کئی جکلے اگر ڈنڈو کی جوڑ کی وطا اوبیر آغاستری پلوخی کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا غلوخی کرنے بیر آغاستی بلکی اڈنڈو کی جوڑ شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پائی کی بیا خپل سا الفاظ مبارکوی لاغے پی ورچوف کلا لاڑی پی کی ورتو کلی بس داغینا دیر شی اوبر آوانی شوی دا رغم موجزوا پا ٹیم کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاذ سے فرمائی دا روایت معاذ ابن جبل لے یوشکو یا معاذ قریب رچے معاذ ان طالت بکا حیاتن کچر تستا جنوگت شو تال اللہ جوندر کو انترا ماہا ہونا قد مولی اجنانا. معاذ کچر تا جوندیوگت شو دازے چوستینی نپدے کے بعد توینی دیر زیاد باغات بدلتا جول شوی غٹ غٹ باغات بجول شوی او اس کم خلق چی اغیی سعودی عرب تا تلے دے پخپل بانے اک قزے چی کمزے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود لے دے بلکہ تبوک ٹول ازمکا اغسر سب ازمکا دا باغات پہ کڑیر زیادتی پا
سعودی عرب کی انار او انگور د تبوک ډیر زیات مشهور دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې د قویلی دا بیرته باغات دای نه جوړیږي. او تاسو کتلی شئ هغه په نیټ کې تاسو هغه سرچ کولی شئ، په ګوګل کې سرچ کولی شئ، دای تصویران تاسو ته مخې ته راتللی شي چې زما نبی کومه خبر څوارلس سوه کاله مخکې کړې وه، اوس هغه بالکل په هغه انداز موجود ده چې څنګه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو. بل علامه د قیامت د علامونه علی کثرت الامطار وقلت النبات، باران بڑی زیاد کی گی، باران بڑی ری کم بنی، فصل بنی کی گی، فصل بنی کی، فصل بڑی کم کی گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا تقوم الساعة، قیامت بن قائمی گی، حتی یمطر الناس، تردیچی پخل کو بانی باران وکلیشی، ویمطر پخل کو باران کی گی، خوالا تنبت الارض شیئا، زمک بایی شین رازر گنے گورے، ولا تنبت الارض شيئا، دا حدیث مسلم احمد کے نقل کرے. بل روایت کے سر آگلی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیس السنا بے اللہ تم ترو قاسالی وازدانا چی باران نکی گی، تک ددام یو قاسالی قاسالی وازدانا چی باران نکی گی، ولیکن السنتا ان تم ترو و تم ترو، لیکن قاسالی دا چی باران بکی گی بار بار و باران کی گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا الفاظ دو ذریعے لے ان تم ترو و تم ترو، مسلسل باران نکی گی، ولا تنبت الارض شیئا، لیکن زمک بس شیئن رازر غنی، پسل با پورا نکی گی، خلق و تبا پسلنوں میں وجات پورا نمیلاوی گی. او تاسو دان دا عزیب و تابا سکال کتل شیئی بارو نسمر لیر مقدار بانی وافر مقدار بانی، لیکن کم خلق چی داغی مخ کی خروار دانی کی دل داغی یومن شوی دی، دا چاکا دو خروار کی دن دو منعی شوی دی، زن خلکو چی غاٹی غاٹی زمکی وی دا چا پینزو بوجی جا دانی شوی دی، چا سلور بوجی دانی شوی دی. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخکی دا فرمائی لی دی چی دا قیامت دا علمون یو علامہ دا وسم تاس گو رئی ار وقت کی موسمیاتو علوی باران نبا شروع کی دمرا دمرا باران نبا کی گی، لیکن پر شن ازمکو باران نکی گی، ٹیم پر ٹیم باران نئی اوکا باران وشیم پر دا پسل بانے اللہ بیو آفت پر آولی و ختمی بین مخدا. بلا علامہ دا قیامت دا علامونا اغدار شدری ای فرات داوا وچی گی دیکی وہ اوبک کمی گی، او پر ایکی برسرو ضروری و غر راخ کار کی گی، او پائی بانی بخلق جگڑے کئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا تقوم الساعتو حتی یحصر الفراتو عن جبل من ذہب، قیامت پا نقائمی گی سو پورش دریائی فرات دا وچھوے نئی او دی کشف نئی کرے اخکار والی نئی کرے دیو غر چی غد سرو ضروری یقتتل الناس علی، پائی بانی بخلق جگڑے کئی مال خوخوک شیر ارسلے پہ جگڑا کئی راجی خلق پہ جگڑی کی پاغی بانی فیقتل من کل مئت تسعت و تسعین، ہر سلو کسان کی بنا نان میں کسان پائی کی مری، کم چالتا موجودی نان میں کسان پائی کی مری ویقول کل رجل منہم، ہر سلے بوئی لعلی اکون علی اللذی انجو، شاید چیز باغا قسم چیز بخلا شباری سلے بدا امید کی چکی دیشی آخرانے کا زیوان او دار دریائی فرات چی کم دا غر دے رسول زر دا مات پادیش ننان میں کسان پا سلو کی دا اپائی کی مری. او بیتا سوگو ری دا غی اندازی مطابق چی سنگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی، او بل روایت کے صدام راگ لی دی یوشک الفراتو ان تحصر ان جبل من ذہب، نبی دام فرمائی لی ورے قریب دا چی دریائی فرات دیکی او غر راخ کارشی دا سرو زرو ورے کسوکو تا حاضر شو فمن حضرہو فلا یا خود منو شیعہ، ورے آت ترہی چی گورے کسوک دا قضی تا حاضر شو سشیتی وانا لئی گورے، ہاں کم خالد چیل تریائی پی جگڑا کئی دریائی فرات کم نیو دے دار ارمی یا نراغلے دے در روم پالا قبالی بیائی راق تا داخل شوے دے اوستا سو گورے باقی دا کتاب لکھلے شوے نہایت العالم پنوم بارے پائی کی تصوران در آغستی دی اویلی چی زیب پزیبانی زیب پزیبانی پا مصر کی داری پا اردن پا نور علاقوں کی پائی بانی زیب پزیر ڈیمون جور شل دریائی فرات بانی نوست دی وقت کی تقریباً دا دازی مطابق نیم دریائی فرات اگا کم شوے دا غیوب کمی شوے نیم دریائی فرات دا دکتور محمد العریفی سعودی عربی و تکڑا عالم نے کتابی لکھلے نہایت العالم پناہ وی تصویرانی پکی باقی درہ وستلی دی اویلی چی وست وقت کی حالان کی دا کتاب اگر دیر سو کرو نمخ کی لکھلے دی چی وستا اندازی مطابق دریائی فرات نیم پنی مبانی ختم شوئے دی نیم پنی مبانی وشوئے زیب پسے بانی ڈیمو نجورش دا ملکل قریب
اندازہ داسی معلومی چی ان قریب داسی حالات را روان دی بر علامہ قیامت دا علامونہ اگر ایک کلام السباع والجمادات الانس حیوانات او جمادات دا با انسانانو سر خبری شروع کی دا انسانانو سر بدیو خبری کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی یو پیر یو یہودیو اگر گڑی بزی سر ولی چی گڑی بزی سر ولی پا دیکی او شرم اخراغی شرم اخراغی نپا یو گڑا بانی عملہ اوکلا چی پا گڑا بانی عملہ اوکلا پا دی دوران کی دا سڑے راولے کی دا شپنکی راولے کی دا شرم اخی پرکو جا گڑی تخلاص اکلا چی کلی تی گڑا خلاص اکلا دا شرم اخی دسی اوچھا دی موڑی تو خو تو اول تکین آستاو دا لکیر سی مخی تراویز تلا او دی شپنکی تا وی تا خدا زمان خلاص اکلا خو زمان پر رزق کی تا گوتی ہواری یو رزق کو اللہ مالا راکڑا تا زمان خلاص کا پر ایک آگا یہودی ویلا ویل شرم خو خبری شرم خبری شروع کری پر ایک آتا شرم خوئی دی کستا وی زتا تا خبر درکو ما آجب بن هادا رجولن دا دین دیر آجیبا یو سڑے دی فی النخلات بین الحرائی دی چاہت پاگا علاقہ کی دے چپائی کی کجوری دیر زیادتی دی چاہا مدینہ دا بین الحرائی دی او دو کال جنوز بکو منس کی دی یخبرکم بما مزا و بما ہوا کائن بعدکم عجیبا خبر آگا دا یو سڑے راگ لے دی پتاگا علاقہ کی چیر دیری کجوری پکی دی او دو کال جنوز منس کی دی دو کال جنوز بکو منس کی دی او مخکنی حوالم خلقو تبایا نئی چی مخکی دا حالات راغلی دا آدم علیہ السلام دا نوح علیہ السلام صالح علیہ السلام دا واقع طول بین شوی کنم او دار ایراتون کی چکم حالات تی اغم بایا نئی اغا سڑے یہودیو اغا راغے مدینی تراغے او نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے خبر ورک چی دک شان شرم اخماس خبر وکلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل انہا امارت من امارات الساعة در قیمت دا علمونا یو علامہ دا انہا امارت من امارات بین یدی الساعة دا یو نخدا دا غنخورا چی دا قیمت نمخ کی با ارازی قد او شکر رجلو سڑے بنی زی قریب ہوئی چی سڑے بی ایا خرجا چی دے با دا کور نوزی فلا یرجو بیرت با کورت نرازی حتی تحدثو نالاو وصوتو تردی چی اغتبا خپل دے چابک چی کم دے داس دا با متخبر ورکی تردی چی پیزار با متخبر ورکی ما احدث اہلو بعدہو چی ستا کور کی چی شوی دی کور کی کم حالات راگ دی خپل پیزار با متا تخبر در کئی او خپل چابک با متا تخبر در کئی چی پا کور کی دادا کاروش دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل بل روایت کی سراغ لی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل صدقا والذی نفسی بیدی ہی دی سلی رشیہ والقسم پا غزات بانے چی زمان نفس دا غپلاس کے لئے لا تقوم الساعت و قیامت بن قائمے گی حتی یکلم السباع الانسا تردی چی در اندگان با دی انساران سا خبری شروع کی ویکلم الرجل عذبت صوتی ہی او دا سلی سر با خپل دا چابک چکم دے اغم و سر خبری کئی و شراکو نالی او دخپل پیزارت تصمب و سر خبری کئی و یخبرهو فقدهو بما احدث اہلهو بعدهو او خپل ارون نرے دا ارون دا بمسلی تا خبر ورکئی چی روز سستا پکور کے دادا کاروش امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ تعالی علی دا حدیث پر مستد کی لقل کرے رجال و رجال الصحیح در قیامت دا علمون یو غٹا علمانا اور دی انتظار کی خلق واقعی دیوس زر حیوانات و خبر شروع کری خلق عادت کئی خارو دو سیب توتیان دی وغیرہ لیکن در اندگان دا بم خبری شروع کئی در دی علامی انتظار کول در دی علامی انتظار وکئی دا وسا پوری زمان پا جن کے لاندر آگلی دا علامہ کدا علامتی مراد شی کم چی در نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی وناخو موجود شوی دا لیکن دا حدیث دا معلومی جروس دا بدا ہم رازی دا علامہ پا ہم رازی بلا علامہ دا قیامت دا علامونا اغدا دے چھ سڑے با دخپل مرگ ارمان کئی سڑے با دخپل مرگ ارمان کئی پا جن با دمرا تنگ شوی چیست مڑوے نو خبوے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا تقوم الساعتو قیامت با نقائمی گی حتی یمر رجلو تردی چھو سڑے با تیر شی بے قبر رجلی دیو سڑی پا قبر بانے دے با سی یا لیتنی مکانا ارمان دے چھے دلتا سا پروتے نو لر بخوے دا دی قبر کی زدن نا پروتے نو لر بخوے دا روایت امام بخاری نقل کرے با روایت کی سر علی سی مسلم کی والذی نفسی بیدی ہی
قسم په هغه ذات چې زما نفس دغه په لاس کې دی. لا تذهب الدنيا، دنیا به نه ختمیږي، حتی یمر الرجل علی القبر، تر دې چې یو سړی په قبر باندې تیریږي، فیتمرغ علیه، نو په دې قبر باندې به سی ورغړي، ویقول یا لیتنی كنت مكان صاحب هذا القبر، ارمان دي افسوس دي چرا دي قبر والا پسے بانی سپرو تے نوڑیر بخوی. وليس بها الدين الا البلاء، اغبانی سقرزون مرزون بنائی چکا قرزدار دے، ننا مصیبتنا مشکلات تکالیف تر آغری پخپل جون تنگ شوی دے، یو مصیبت نئی یو تکلیف نئی چھ دبانی بر آغلی. واقعی چھ منگنن پخپل جون بانی سمر تنگ شیو، ہر سڑی دے چھ تا پوس کے اللہ ماشاء اللہ اپ پخپل جون بانی تنگ شوی دے، سوک دا کور دا مسلونا آغا تنگ شوی دے، سوک دا گاون دا مسلونا تنگ شوی دے، سوک دا یارانا دا دوستانا نا، سوک دا ملک دا مسلونا تنگ شوی دے، ہر سڑی چیور یو مشکل کی مبتلا دے، یو تکلیف کی مبتلا دے، دا قیمت دا علامون دا یو علام دا. نن تاسو گوری خودکشی نی سمر دیر شوی چی گوری اخیار اخیار خلق، خی ایجوکیٹڈ خلق، تعلیم آپ تخلق آئی خودکشی نی کئی، سوک دا زوی دا لاسا تنگ دے، سوک دا خزی دا لاسا تنگ دے، سوک دا یو دا لاسا تنگ دے، سوک دا بل دا لاسا تنگ دے. نار سڑے بدا ارمان کے چا ارمان دے چیزر دے قبر خواہ ہو رہی بڑے نو خبوے منگا چیگو اور منگا پخپلم دا سکو زمنگ زنانم دا سکو زمنگ رونا خویندم دا سکو چاریو تنگ شوئی وی ارمان دے چیز تا مڑوے نو خبوائے مشکلات تکالیف مصیبتوں کی مبتلا شوئی سوک یو تکلیف سوک بل تکلیف کے زمنگ جون تنگ شوئے رے در قیامت دا علامونا یو علام دا زمارونو خوردی دا پار اسباب ہم تاسو گوری منگ دا تنگی گو وری خپکی گو بنا خواہ سپا سپا خبری بکو منگ مائی دا جون وری تنگ شوی دی تک در قیامت علامام یو دا غرام دا اصل کی زمانگ جون چی تنگی گی دا قرآن دا یراز پوجبانی قرآن دا پی اصل کری ومن آردان ذکری فإن له معیشتا ضنکا چاچی دا قرآن نا یرازو کو زبار ذکر نا یرازو کو فإن له معیشتا ضنکا نا دا غد پار با تنگ جون وی تنگ جون دو قسم رہی یو حدیث کی راغلے دے چی مراد دا دینا قبر دے چاچی دا کتاب اللہ نا یراز کرے پا قبر کی بے جون تنگی لیکن نور مفسرین دا میلی چی دا دا دنیا جون تام شامل لے زمان جون چنن تنگی گی دا پا دے وجبانے چی منگ تا تیم نمیلاوی چی منگ قرآن لسا تیم ورکو منگا اصل کی دا دیننا لریوالے دے دیننا خبری دا نو مسائب مشکلات پر ہماری سمر سیوا شول خاص کر بیاد حکومتون دا سیٹ دا ہوگو رہے سمر مشکلات سیوا شول زن خلق اید غربت دا وجنا خود کا شیر کی دا غربت دا وجنا رزق وطن ملاوی کی خوراک وطن ملاوی کی خلق مجبور دے پدے بارے چی آم خود کا شکی یو پغلاگان کی مبتلا کی یو غلاگان بکی اما تا سمخ کیا یو قصہ بیان کردی و غالبا ملگرو باوری دلیمی بیابی بیان کی خیر دے گجران والا کی یو سڑی سپینگیری سڑی اگئی دا دکان نا دا اڑو بوجی پٹکلا اڑو بوجی چی پٹکلا نو ال تا کسانو گرفتار کو چی گرفتار کتانے تے بوت خلکو تا پی غور ورکاو ورہ پس پینے گیر بانے تغلا کے تو خو سپینگیرے اغلا گانے کے او توی دا تا پو زمان چوک نکی چی تاغلا والی وکلا پری سپینے گیر بانے زمجبور شیم مادا اغلا وکلا زمزدور کار سڑیم زمزدوری کوم پاٹکی او سی بٹا دری کاروبار کوم زدہ کار کوم زو لیبریم زو لیکن زما سو مورستا زستاب ترا او زما چی خلق با مزدوری لبوزی لیکن زما دی سپینی گیری تا خلق گوری چی دی سپین گیری دا با کار منگ لسنگ وکی نو زما سو رزی مسلسل دل ترا و تلی او بیر تا تشوا پس کی دلی ما تا کور کی بچی با انتظار باندی چی زمان گو پلار با منگ لسا خوراک راوڑی سلگوڑا براوڑی سبزی براوڑی لیکن زما جب تشت ہے زما سر سنشت رے زم دق شان تا کور تا زم زنن مجبور شو ممارا اوڑو بوجی پٹکلا چی دا خلق ما نبوزی زم مجبور ہیں زم خام خر اوڑو بوجی پٹو دا مصیبتون دا تکالیف دا حکومتون دا طرف نمرازی منگ تر اخپل نفسون دا طرف نمرازی دا طول اللہ رب العالمین عذابون دی او دا قیامت دا علامون علامات تی نظمانوں دل تری حدیث کی دام دی چی سڑے با ارمان کے چی ارمان دے چی بڑی قبر کے زپروت وی ارمان دے چی بڑی قبر کے زپروت وی دا ارمان کول گو رے سا جائز دری گو رے خواہ دا مسئلہ یاد لرے مخی ماتا سا تفصیل لائے کڑے ہو یو با کلب یو علامہ دا قیامت وی علامہ دا قیامت پا وی خو لیکن اکار بنا جائز وی کلب یو کار علامہ دا قیامت وی اگا کار با جائز وی
لکه مثال په تور مخکې مګا علامه قیامت دا باندې چې مال بډیر شي نو مال ډېر ول الله څه ګناه خو نه ده مال سره ډېر ول شي لیکن قیامت علامه دا قیامت علامه کېدلې شي دا نو کله به یو کار جایز وي خو یې به علامه قیامت کله به یو کار علامه قیامت وي خو لیکن کار به جایز نه ګورې دې حدیث کې داری چې سړی به تیریږي په قبر باندې ارمان به کوي چې ارمان دی ایسته مړ وی نو ښه به وی دا کار ګورې جایز نه دی حدیث صحیح کې بنه راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو کې یو تن د مرګ ارمان نه کوي مرګ ارمان مه کوئ مرګ مه غواړئ ځان له ولې شاید کېدای شي یو سړی هغه نیکوکار وي چې نیکي به سیوا کړي او که چېرته بدکار وي چې توبه به وباسي نو ولې مرګ ځان له غواړي سر لہٰذا مرگ ارمان دا بے فائدے دے لیکن اصل کے بڑے حدیث کے دا قیامت علامہ منگ تا خودلے چی مشکلات مصائب تکالیف دمر پر خلق بانے سیواشی چی خلق با پخپل جن بانے تنگوی خلق با پر خپل جن بانے دمر تنگ شے چی مرگ تا با تیاری واقعی دیر خودکشے دے وقت پوخ بانے وس کے دلیش دیر زیاد خودکشے دے حال لالے چی خودکشی سو کئی گناہون کبیرہ چی منگ کل بیان کاؤ پائی کمانے دے وزاد کرے چی خودکشی کول دا انتہی غٹ قمقل توب دے دا رقم قلتوب انتہا دا ولی رقم قلتوب انتہا دا سڑے خود کشی پتے ہو جبانے کئی چرے تکلیف نخلاشم دا خزان پا تکلیف کی وارارتا ہو ولی حدیث کے رغری پا کمشیری چی زان مڑکو پا کشی پانے پا زان وجدی پا جہنم کی سو پوری چی قیامت نہیں قائم شے قیامت پوری بدا قشان تلے گیای کزانی پا چارا بانے والے کزانی پا تومان چبانی وشترے کزاری خوڑلی ہم دا قشان تا مسلسل وا قیامت پوری دے لے گیای او زان با وجنی حلتا زان با وی او دا قشان جوندے کی با زان با وی او جوندے کی با اور دنیا خوب مصیبت لگ سات دے شیر چکر و لگو بار دا چرت بل ملت سفر و کا بل سے تلاشا مصیبت بختم شی دا لگ سات مصیبت برداشت دیری شی کولے آو ہمیشہ مصیبت و تکلیف تزان ورار تئی دار قیامت علامات دے انشاءاللہ تعالی اند جمعہ کی با نور علامات قیامت بیان کو اللہ رب العالمین دے منگا صحیح مومنان جوڑ کی او من کی دے اللہ دا مادہ کی دی چھ منگا دا قیامت دا پارا تیاریو کو اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولی سائر المسلمین